नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस्समीउल बसीर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरे बनी इसराइल इंज़ल समपारा इब्तिदाई आयतुन दी सूरत दा सूरे बनी इसराइल वई ज़कची पदी सूरत की बनी इसराइल बांदीद अल्लाह पाक इम्तिहानात जिक्र दी। ये सूरत का सूरतुल असरा उम्मैलिशी ज़कची पदी सूरत की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मिअराज पश्प बांदी दाग़ वाक़िए जिक्र दी। दा सूरत मक्की सूरत दी द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द हिजरत ना उड़ान दे नाजिल शवी। एतबार द तरतीबी कुरानी सरा द सूरत वल समदीद नाजिले दो पलिहाज सरा द सूरत 50 नंबर नाजिल शवी। पदी सूरत की यौसल यौलस आयातुना और 12 रुकूआत थी। ददी सूरत दमक की सूरत सरा रबत और मुनासबत दादी चिदमक की सूरत का आखिर की द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिम्मेदारे बयान शी। ददी सूरत पर शोरों की द नबी अलैहि सलाम शान और रुतबा जिक्र की। याद अमक की सूरत सूरत नहल पर शोरों की अल्लाह जल्ल शानुहु द वहदानियत दलाइल बयान शी। ददी सूरत पर शोरों के हम द अल्लाह पाक द वहदानियत दलाइल जिक्र की। याद अमक की सूरत का आखिर की द नबी अलैहि सलाम फराइज बयान शु। ददी सूरत का आखिर की वहम द नबी अलैहि सलाम फराइज और जिम्मेदारे बयान शु। पदी सूरत की द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मिअराज वाक़िआ इब्तिदाई आयत के जिक्र की। वाक़िए द मिअराज था वाक़िआत असरा हम वेलिशी और वाक़िआत मिअराज हम वेलिशी। असराना मुराद द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मक्की मुकर्रमीना बैतुल मुक़द्दस कोरी तक तवेलिश और मिअराज ब्याद बैतुल मुक़द्दस ना आसमानुन ता और अल्लाह पाक सरा मुलाकात दी मरहले ता मिअराज वइलिश। द मिअराज द वाक़िई व हालतुन दी। यौ हालत द मिअराज द वाक़िई द नबी अलैहि सलाम दखबले तर दलुर्द उम्मिहान रज़ी अल्लाहु अन्हा तकोरना बैतुल्लाह ता और द बैतुल्लाह ना बैतुल मुक़द्दस ता दतलो हालत थी और देव हालत द बैतुल मुक़द्दस ना आसमानुन ता और द अल्लाह पाक दीदार
او د الله پاک د طرفنا فرائض د مانزو ملاویدل دی واقعي و حالتونه دادي نو اسرات د قران کریم د آیاتونو ثابت او معراج د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د احادیثو ثابت اگرچہ اطلاق د دوالو په یو بل باندې هم کیږي عموما واقعات معراج دوالو حالتونو ته ویل شي د دیو جنا کم سړی چې د اولنی حالت د دی واقعین منکر وی هغه سړی کافر دی او کم سړی چې د دویم حالت د دی واقعین منکر وی نو دا سړی گمراه دی ځکه د قرآن قطعی ثبوت د مسلې نه منکر کافر د معراج د واقعي اولنی حالت ثابت د قرآن د دی آیتنا نو منکر کافر دی او دویم حالت د حدیثو نه ثابت نو منکر گمراه د معراج د دویم حالت نه منکر حکم گمراه دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم د معراج د واقعي مبارکی لس اقوال علماء ذکر کړی دي حافظ ابن حجر رحمت الله علیه دا لس وړ اقوال ذکر کړی دي چې دا د هجرت نه سون وړاندې واقعات معراج شوی اولنې قول دا چې دا شپږ میاشتې وړاندې شوی ویم قول دادی چې دا اتم میاشتې د هجرت نه وړاندې شوی دریم قول دادی چې دا یولس میاشتې وړاندې شوی څلورم قول دادی چې دا یو کال وړاندې دا واقعا شوی و پنځم قول دادی چې دا څوارلس میاشتې وړاندې د هجرت نه شوی او شپږم قول دادی چې دا پنځلس میاشتې وړاندې شوی او اووم قول دادی چې دا یو کال او پنځم میاشتې یعنی ولس میاشتې وړاندې شوی اتم قول دادی چې دا اتلس میاشتې د هجرت نه مخکې شوی نهم قول دادی چې دا 3 کال د هجرت نه مخکې دا واقعا شوی او لسم قول دادی چې دا د هجرت نه 15 کال وړاندې دا واقعات د معراج او د اسرا شوی لس اقوال دي دا لس وړ اقوال حافظ ابن حجر سے ذکر کړی او د معراج دا واقعات د هجرت نه وړاندې شوی بے اختلاف پدې کې دي چې د معراج دا واقعات دا په کوم میاشت کې شوی یو قول دا چې دا د ربيع الاول میاشت و دویم دا چې دا د ربيع الثاني میاشت او دریم قول دا چې دا د رجب میاشت څلورم دا چې دا د رمضان میاشت او پنځم دا چې دا د شوال میاشت او راجح قول دا چې دا د رجب د میاشتې په 28مه شپه باندې د معراج واقعا شوی اختلاف پدې کې هم بیا اقوال پدې کې دي چې د معراج دا واقعا نبی علیہ السلام د کم ځای نه شروع کړو آیا دا د نبی علیہ السلام د کم مکان نه شروع شو نو باغی کې هم اقوال مختلف دي یو قول دا دی چې دا د ام هانئ رضی الله عنها د کور نه تلو ویم قول دا دی چې دا د حدویم نه تلو دریم قول دا دی چې دا د کعبې نه تلو بیا پکې یو قول دا دی چې دا نبی علیہ السلام د خوب نه راپاسېدو بیا لاړ بل قول دا دی چې حدویم سر نبی علیہ السلام ود شو دا غین را پاسې
اقوال پدی واقعات کشتا او مسئلہ دا معراج تاستماوی چ اولنی حالت دا دا قرآن نا ثابت اس دا اختلاف چراغی دا اختلاف تعلق دا تاریخ سرد کم تاریخ باندی پا کم میاش باندی دا کم زینو شو دا دی تعلق دا تاریخ سرد معراج وشو دا شپی نبی علیہ السلام لار بیت المقدس تو بیا اسمانون تا دا دی تعلق دا قرآن او دا سنت سرد تعلق دا دوار جدا جدا دی پا مسئلہ باندې بزان لگوی وی دور دا فتنی دی اس دا دی طول اقوال اتفاق پدیری چی دا معراج واقعا شوی دا دا پا حالت دا بیدارے کی شوی دا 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 روح او دا جسد دا مجموعی شوی دا نبی علیہ السلام روح جوڑ دا سفر کڑے دا ہجرت نے اڑان دی کڑے اتفاق پا دے کی بیت المقدس دے کڑے اتفاق پا دے کی احادیث اتفاق پا دے چنا بیت المقدس نبرت لے تو چکم سیز اتفاقی و داغی حکم داغی مناسب لے باغی کے سوک اختلاف نکے دا زمانگا دا اہل اسلام او دا اہل سنہ والجماعات دا سلور مذہب دا مسلمانان و عقیدہ دا چی معراج نبی علیہ السلام کردی نبی علیہ السلام لارو بیت المقدس تا دا بیت المقدس نبر آسمانونو تا بیا عرش تا بیا اللہ پاک سر ملاقات تا دا زمان دا اہل سنہ و دا اہل اسلام عقیدہ دا نبی علیہ السلام روح او بدن دا دوارو سر اللہ دا عقیدہ دا اہل اسلام سبحان اللذی اسرا بعبدہی عبد رازی دا روح او دا بدن دا بارد دی بندت ویلش عبد لفظ دا عبد کی اشارہ دا چی بجسدی و روحی چی جسد او روح دوارو سر اللہ تو دا زمان دا اہل اسلام عقیدہ شو نن زمانگا استاسو پا دی معاشرہ کی یو کافر پیدا شوی چی داغی نم دی منیر شاکر یعنی منیر کافر اغوی دا معراج دا واقعا وجود نلری حالانکہ دا معراج دا دی واقعی منکر اتفاقا سوچا کافر دی اغوی وی دا دمر اختلاف چراغلی دا دلیل دا دیر چی نبی علیہ السلام معراج ندی کڑی مسلمانان یو دا قرآن او دا سنت او دا خپل عقیدی با پابندو سیم نو منیر شاکر پدیزے کی منیر کافر کو کرزے ولی وی تاریخ کی دی اختلاف کو پا تاریخ کی دی او زمان دا دن بنا پا تاریخ ندا پا قرآن دا اختلاف کو پڑھی رسیزن کی پا تاریخ کشتے قرآن کریم کی اولنے وحی کم نازل شے اختلاف پا کی دا علماء اشتا وہ پا نازل دو کی اختلاف نشتا چا قرآن نازل دے او کا نازل دے آخرانی آیات کم یو نازل شے دی اختلاف پا کی دا علماء اشتا خدا خود دلیل دا دی ندی چا قرآن آخری آیت ندی نازل شے نازل دی خو اختلاف پا دی کہ چکم یو آخرانی دی نو بدی مسئلہ کی اولنی زمانگا استاذ بدی معاشرہ کی اختلاف کو ان کی منیر کافر دی او دا دین اوڑان دی مرزا غلام احمد قادیانی ملعون اختلاف کرو اگوی نبی علیہ السلام چی دا معراج کرو دے روحانی طریقے سر کرو صرف روح یہ دا سفر کروی او جسم یہ نوی کرو او دا اغا عقیدہ زمانگا استاذ پا وطن کے وڈلد چاگی تویرشی فکریان تنظیم فکری ولی اللہی دا داغی تفسیر دی تفسیر المقام المحمود او داغی اولنی جلدی او صفدہ
شپږ سوه درې شپېتو دیم وایي چې نبی علیه السلام دا سفر صرف په روح سره کړی دی په جسد سره یې نه دی کړی یعنی د نبی علیه السلام روح کې دومره طاقت پیدا شو چې هغه بیت المقدس ته لاړ او بیا اسمانونو ته لاړ او واپس راغی وایي دا معراج داسې شوی نو دا دواړه اقوال که د مرزا غلام قادیانی ملعون او که د فکرانو دي او د منیر شاکر دا د قرآن او د سنت خلاف اقوال منګو تاسو به داسې خلکو پسې نه ځو چې هغه زموږ د قرآن او د سنت مخالف وي د معراج واقعه تاسو ته وایو ابتداء نبی علیہ السلام د خپل ترور د کور نه روان شو ام هانئ رضی الله عنها دا غي د کور نه روان شو بیت الله شریف ته جبرئیل علیہ السلام او میکائیل علیہ السلام خوب نے را پاسو بیا سخوب اوکو په بیت الله شریف حدویم کې داغې نه بعد دې دوالو فرشتو ولا زړه سری د زمزم په اوبو یې ولا وینځو هغې نه بعد یې ولا وګنډو او بیا روان که بیت المقدس ته لاړل او د بیت المقدس ته اسمانونو ته دې ته واقعات د معراج او اسرا ویل شي بیت المقدس پورې سفر د قرآن نه ثابت منکر دي نه کافر د بیت المقدس نه اسمانونو ته رفتار او تګ د حدیثو نه ثابت منکر دي نه گمراه دي په دې ځای کې موږ تاسو په دې مسله باندې پیښو چې منیر شاکر په دې مسله کې د قرآن نه منکر دي او د پیغمبر علیه السلام د حدیثونو نه هم منکر دي نو د قرآن او د سنت نه منکر ته ویل شي کافر نو د کافر د درسونو نه پیدا اخیستل دا حرام او ناروا باقی واقعات معراج تفصیل هغه به انشاءالله نور درسونو کې ووایو او مختصرا دا چې د معراج واقعه د قرآن سنت اجماع د امت مسلمانه ثابت منکر دي نه کافر دي کوم سړی چې د معراج د واقعې نه انکار کوي د داسې سړي درسونه بیانات اوریدل شرعا حرام او ناروا منیر شاکر په دې پښتنو کې ډېر کار شروع کړی او دی وایي زه به داسې کار کوم چې داسې به چا کړي دي نستان وړاندې مرزا قادیانیم کړی دي خو هغه ګوړې مړ شوي په باتروم کې د خپلې ګندګۍ لړلې مړو نو که ته وایې چې زم داسې کار وکړم نو ته به هم انشاءالله د ګندګۍ لړلې مردارې کم از کم موږ او تاسو به د داسې نجس او د پلید انسان درسونه بیانات قطعا نه اورو ځکه دا زموږ د دین دشمن دی دی هغه کار کوي چې کوم مرزا قادیانی ملعون کړو هغه قائد بیانوي چې مرزا غلام احمد پرویز او مرزا قادیانی او ډاکټر جاوید غامدی بیان کړو بل ورځ مې یو درس اورېدو د سلیمان علیہ السلام په معجزاتو پسې خندا کوي چې سلیمان علیہ السلام د دې مارغو د دې زناورو په خبرو پیدو او د آیت تشریح چې کومه کوله د مرزا غلام احمد پرویز تفسیر د مفهوم القرآن هغه چې کوم الفاظ راغستو او مغ الفاظ د په تفسیر کې خلکو ته بیانوي نو دا خله د ددا وګوره تشریح او تفسیر د نه دی کم از کم موږ تاسو مسلمانان یو د داسې خلکو د درسونو نه او د داسې خلکو د فتنې نه با ځان ساتو اخر زمانه ده الله پاک دې نه کی چې سحر سړی مسلمان وي او ماقام د ایمان نه خلاص تیر شي او هغه د منیر شاکر د بدبخت د بیاناتو نه متاثر شي الله جل شانه دې موږ تاسو په خپل عقیده د اهل سنت والجماعه باندې استقامت نصیب کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین